چیره سوله وسی نو حکومت خو اول به حکومت د اجازه ورنه کیشته سکو کنه وکړي او که چیرې حکومت یې ورکی خو کړی کې ورنه کړ بیا ولسم چې جنگجال مجال لکه خو مارتول چې علامې براسه نو هر څوک په بازارو کې کارونه پیدا کیږي یعنی سړکونه جوړیږي په هر ځای کې پبلیکې جوړیږي نو نو شوسه وسل پیدا کیږي بیا نو د څه زراسته چې وکړي